د هیواد په ګمرکونو کې پر تازه میوه او سبزیو د لیکت فورم اخیستل لغوه سو. د مالی وزارت د ګمرکونو لوی ریاست په وړاندیز او د مالی وزارت مقام په منظورۍ سوداګرو ته د اسانتیا رامنځته کولو او د تازه میوه او سبزیو له خرابوالي څخه د مخنیوي په موخه د هیواد په کچه په ټولو ګمرکونو کې پر سریو الفساد یا ژر خرابیدونکو اموالو د لیک د فورم اخیستل لغوه سول. د محصول شوو توکو د لیک د کڼلارې په یولسمې مادې کې راغلي چې وارداتي سریو الفساد توکي د اصلي اظهار پاڼې له مخې تر 15 ورځو پورې نورو ولایتونو ته د لیک له فورم پرته د انتقال اجازه لري. خو دا چې تازه میوه او سبزی د سرحدي ګمرک له پړاوونو وروسته ولایتونو کې په نورو موټرو کې بارګیری کیږي، چې له دې سره بیا د موټر نمبر پلیټ هم بدلون مومي او د لیک فورم ته اړتیا پیدا کوي. د یادې ستونزې د حل لپاره د ګمرکونو لوی ریاست رهبری پریکړه وکړه چې په ټولو ګمرکونو کې د تازه میوه او سبزیو لپاره د لیک فورم اخیستل لغوه کړي. د یادونې وړ ده چې د ګمرکونو لوی ریاست په دې هڅه کې دی چې د سوداګرو ټولو ستونزو ته د نافذه قوانینو په رڼا کې رسیدنه وکړي او په ګمرکونو کې د دوی لپاره لا اسانتیاوې برابرې کړي.